मजो राजा मजो जवाब बेरला रावळा मजो ए जमज राजा मजो जवाब बेरला रावळा मजे लाल नशे की नखा किताब बेरला रावळा मजो ए जमज राजा मजो जवाब बेरला रावळा मजे लाल नशे की नखा किताब बेरला रावळा मजो तसो आई चिराई एवढा पजुल पुकी एकदम मज त सवाई चिराय एवढा पजुल पुकी एकदम मज खटिक श्वजा सई श्वजा गुलाब दरला रावळा मज म्हणून उस्ताद मोहतरम हुसैन अहमद साजिद साहेब द कल्चर युनिव्हर्सिटी स्टुडंट्स वे मे फखम ने मारे पलवार ता प्रेदे पखले सही दानी मेहरबानी स्टेज नास्तो डियर जियाती जतमंदो मशरानो कशरानो او سټډنټانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زرمی غفتہ چی خبری شریکم خو نیازت خان دومره خولی خو خبری وکړ ما خبری تاسو ته علیکم دغه لفظونه یو خبره بل را دیږي یو ځل په شیرینګل انډستری کې مو مشاعره کوله زما ډیر نږدې ملګری د ډیر ښه شاعر دی نیمه نه خلم دا خبره لګه مناسب نه دغه په شان کې شاته میناسه محمد ګل منصوري نوم دی دا چې می کړه سیټ راوخ نو منصور صاحب راغی وی چې زه یو نظم وایم یو به کتاب وایم یو به او 12 بجې شپم په خوا ایو پتر نو کې نو یاله پېښات نو आवाज وکړل ماما بیا وسه سار بانګو وای ٹھیک دی زه یو څو غزل ویم بیا به نظم ویم بیا به ګورم ٹھیک دی ځکه چې لری نم راغلې نو حق هم لرم وی چې مانه مقرره کې دوه پته څنګه ځلې وي بیا وساس فرمایشو ٹھیک دی کنه وای چې اجازه نشي وای چې په خیال کې دی د خپلې جنت هوره دا او هوره دا په خیال کې دی د خپلې جنت هوره دا او هوره دا بس لاس د ژوند دوینزا دا توره دا او هوره دا مننه په خیال کې دی د خپلې جنت هوره دا او هوره دا بس لاس د ژوند دوینزا دا توره دا او هوره دا دنیا کې تری پرهیز يم مسلمان يم خو جنت کې مي دنیا کې تری پرهیز يم مسلمان يم خو جنت کې مي شراب دی او غلمان دی او کجوره دا او هوره دا مننه دنیا کې تری پرهیز يم مسلمان يم خو جنت کې مي شراب دی او غلمان دی او کجوره دا او هوره دا تا خان قبول کړي وا دی خواری قبول کړي یی تا خان قبول کړي و دی خواری قبول کړي وس ټول عمر غلام د مجبور دا اور دا مننه ما نغختل چی یاد شي زه نغوالم چی یاد شي ما نغختل چی یاد شي زه نغوالم چی یاد شي بدبخت د کمبخت د مزدور دا اور دا مننه او چا او پختل چی څنګه دا په دوو ټکو کې وایا چا او پختل چی څنګه دا په دوو ټکو کې وایا ما زر زر ورته وی چی مغرور دا او غور دا مننه چا او پختل چی څنګه دا په دوو ټکو کې وایا ما زر زر ورته وی چی مغرور دا او غور دا او دانشا خدای دی خیر کې د ایمان رڼا می تتشوا دانشا خدای دی خیر کې د ایمان رڼا می تتشوا جامونه دی ما خام دی وریز ګور دا او ګور دا دا بل غزل یو څو شیر دي چې روان يم نور نیو بدرته يم روان يم را پسې س اوازونه دي خو وی دي روان يم را پسې س اوازونه دي خو وی دي دروغ دي بی بنیاد الزامونه دي خو وی دي خټیک شوزا صحیح شو په دیوالې درته وایم خا ٹھیک شو زہ صحیح شو په دیوال در توایم چا وی چې په دیوال پوری غوګونه دی خو وی دی مننه او رازا خواته مکین چې دا زړه در تنن تشکم رازا خواته مکین چې دا زړه در تنن تشکم منما چې د دوالو سکارونه دی خو وی دی مورجانی در نظر شمستا منما منز لزما مورجانی در نظر شمستا منما من لزما ما خام دی په پیالو کې شرابونه دی خووی دی یو غزل تاسو ته علیکم دغه نه پس برته نظم مم چې منما مجبوری ته چرته یار خو بساتو منما
منما مجبوری دے چر تیار خو بساتو خودم رو هم غرزی گونه مایار خو بساتو منما منما مجبوری دے چر تیار خو بساتو خودم رو هم غرزی گونه مایار خو بساتو چا ویل پدیلار تلی دا ویل یہ چی رازم نظر خان چا ویل پدیلار تلی دا ویل یہ چی رازم رازی که نرازی اس دا غلار خو بساتو منما چا ویل پدیلار تلی دا ویل یہ چی رازم رازی که نرازی اس دا غلار خو بساتو اس جون لچی نغمہ دا دا ساگانو پا مثال اس جون لچی نغمہ دا دا ساگانو پا مثال وائز نبیات سو کو سیتار خو بساتو او دا شیر تا سو ٹول تا ڈالی چی وزگار کے ناستے نشو خاما خزان لکار گورو وزگار کے ناستے نشو خاما خزان لکار گورو کہ ہیچ نوی دا بل پکار کے کار خو بساتو منانا ہو دانشا زہر زہر باز خلق لدارو دانشا زہر زہر باز خلق لدارو لستون چی ساتونو پکی مار خو بساتو یو دو شیرونا نور بحمد چھے دا جوندانا ٹپی اکثر کبھی دا خن کبھی دا جوندانا ٹپی اکثر کبھی دا خن کبھی و زما پزڑا باندی اثر کبھی دا خن کبھی خدے داویاو میاندو دمینی عمرمین کبھی خدے داویاو میاندو دمینی عمرمین کبھی خلق دا خدے پا نام شر کبھی دا خن کبھی خدے مننا خدے داویاو میاندو دمینی عمرمین کبھی خلق دا خدے پا نام شر کبھی دا خنکی او دا چی دا ساز زنی منکر دی دا پر ندی پوها دا چی دا ساز زنی منکر دی دا پر ندی پوها او دا چی غندن دا هنر کوی دا خنکی او دا زرم خده خدای او عدت دیر خنده دا زرم خده خدای او عدت دیر خنده چی دا پهر خکولی باور کوی دا خنکی مننا دا زرم خده خدای او عدت دیر خنده چی دا پهر خکولی باور دا خنه کوي او دا چې جماعت را نوي دا خو نو بیخي کفر دی دا چې جماعت را نوي دا خو نو بیخي کفر دی خو دا توهین چې د مندر کوي دا خنه کوي مننه او د تندې مړ شومه یو دوه ګوټه تینه را کوي تندې مړ شومه یو دوه ګوټه تینه را کوي او ځان له ګوټونه د کوثر کوي دا خنه کوي او زه میړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه زه میڑنے نیم نور میں جنگ تا مہا سوا دا شابا سے دیرا لخکر کوی دا خنک کوی مننا دیرا مننا زا میڑنے نیم نور میں جنگ تا مہا سوا دا شابا سے دیرا لخکر کوی دا خنک کوی دا زما خلق دے مین یم پی ویارا مپی دا زما خلق دے مین یم پی ویارا مپی دا چی پا ما پسی لخکر کوی دا خنک کوی اخیرے شیر دے چی خور تا پتا دا قبلی گی ٹک پٹک قبلی گی خور تا پتا دا قبلی گی ٹک پٹک قبلی گی اور آتا خیری ہر مازیگر کوی دا خن کوی نظم بوی ما دمال پن یو نظم بوی ما تک دزبا زبا وای او رئی تک دکنن دی نظم نمخی تا سو یو خبر کم دازا پارزی گی کوما یو زده پا سکول کی ناس توم زمان سا پرابیر سکولی نم دی پایا که یو کس راغی ما تیویل بغزاده و استاز نو دیر عجیبا گوندی خبر که مال زیم کنه که حقیتی ما یا واغزیم وی ما وریدو که خشتا خشتا شینه وی وی را زمرا خوشحال شم مای زمان در شایره شورت خودیر لری در الالو او ستارت اونجی دو ازاد تین خبر ادا نو ما زیارت گل تیویل پین تا مای دل چه پا حق یو ترماس مو دل چه پا حقو یا رزو تا یو کپ چه میو تاڑو یو غزل میو ارتو وی بل کپ چه میو تاڑو بل غزل میو ارتو وی بارد سلور پینزه کپ آگا چه اوست کلی و ما تا پینزه غزلی ویلی ما تاویل وی دوستا جی بل زپا تا پیگم چی تا ما تا کاری خل ما تا پکی دا واوا غزل ننے والو نوزا ما یقین دی چی تاستا پکی دا واوا غزل مالو بارد رچی زبا نلی ہونے کیگم زبا نلی ہونے کی گم چار چاپیر لیونی دی او زماور پکی جوندے دمر دیر زانزانی دے چی دا وقت دا لیونی ہم دخپل ذات پہت کی اوسی دخپل زان تر حد پائی پا دی دمر لوی جہان کی یک تنہا چی زو سیگم زب نلی ہونے کی گم
زبا نلی ہونے کی گم چھ ٹھیک ٹاک مسلمان نیم او پیو دو کے حیران نیم دمر ڈیری تفریقی دی د مولیاں دا فرقی دی ہر مولا پ کی دا وائی چھ زما دا فرقہ ٹھیک دا زپ کم پسی روان شم چھ پیو دو نہ پو ہی گم زب نلی ہونے کی گم مننا زبا ڈیر مننا زبا نلی ہونے کی گم چھ دڑن فقیر کچ کول تا داس غلے غلے ناس یم لکس پیچی وچ چڑو تا دا قصاب پتے خانہ کی زبا نلی ہونے کی گم چھ دڑن فقیر کچ کول تا داس غلے غلے ناس یم لکس پیچی وچ چڑو تا دا قصاب پتے خانہ کی چی کچکول روپے راشی نہ کچکول نہ راختا شی زے لاس کی کمرہ گیر بے زر جیب کی خوندی کم کل کل گورم شاتا خو اکثر گورم اللہ تا بیا د خدای شکر ادا کم وایم خشو نن خو وشوا د روزی و ادب پورا شو خود شپی چی کل سملم دغه غم را سر مل شی دا دڑون فقیر نغلا و ہس نرا نہ لاس پری کی بیا بخل څنګه وازو مز دڑون فقیر کچکول تا زدا سوچ کوم یریگم زب نہ لے ہونے کی گم من نہ زبا نلی ہونے کی گم چی دا وقت دا سو غٹان چی دا غریب پا وینو پائی دا غریب نا وخی اوخری دا غریب نا وینی وس کی بیا احرام دا زان نتاو کی درش استاخ کلی کعبی تستا دا خوک نبیر او زیت آل تا تاو شی او را تاو شی او پکانی شنڈی کی دی بیا شیطان پکانو ولی تے پا دغا خاطر ماب کی دوی بیا نورم موتا ورشی دوی بیا نورم مٹا ورشی دوی بیا نورم زور ورشی پا ما زور کوی زوری گم زبا نلی ہونے کی گم مننا زبا زبا نلی ہونے کی گم چی دا وقت دا سو غٹان چی دا غریب پا وینو پائی دا غریب نا وخی اوخری دا غریب نا وینی وس کی بیا احرام دا زان نا تاو کی درش استاخ کلی کعبی تستا دا خوک نبیر او زیتا حل تا تاو شی او را تاو شی او پکانی شنڈی کی دی بیا شیطان پکانو ولی تے پا دغا خاطر ماب کی دوی بیا نورم موتبر شی دوی بیا نورم مطور شی دوی بیا نورم زور ور شی پا ما زور کوی زوری گم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم چی دا جون ستڑی سفر کی دا سہرا پا غیق کی پروت یم خلمی وچا دا دلارو نم نشان ور پا کی نشتا دوم را تگے یم یارانو چی دا خپل وینا حمس کم خمرائی دا خلین لری او پا نور بدن کی وینا ما تا پتا دا چی نشتا زا بنلی ہونے کی گم چی دا جون ستڑی سفر کی دا سہرا پا غیق کی پروت یم خلمی وچا دا دلارو نم نشان ور پا کی نشتا دوم را تگے یم یارانو چی دا خپل وینا حمس کم خمرائی دا خلین لری او پا نور بدن کی وینا ما تا پتا دا چی نشتا دا خونخار مارغا پا خواہ کی منگوٹے دا اوبو پروت تے چاچ کے پا مورگو پا مزم مزد سچی گی او زمان تند زیادی گی چاچ کے پا مورگو پا مزم مزد سچی گی او زمان تند زیادی گی خود سر پا بدل دی چی ورزم نو مڑکی گم نو ارکلیشم نصب ری گم زب نلے ونکی گم مننا زبا دیر مننا زبا نلی ہونے کی گم چی والا گلان قتلی گی پس گلون و مدرسو کی کتابون پس راوڑی صرف وینو پا بستو کی دا بچو وقی ٹولو ما دا وڑو وقی ٹیلو ما دا یو لاسی دا بلخ پاوی دا حقو وقی ٹولو ما پا پردی جنگ کی تباشو دا سڑو وقی ٹولو ما لو یا خدا عزد چی داسی دا پختو وقی ٹولو ما لو یا خدا عزد چی داسی پا پردی جنگ کی قتلی گم زبا نلی ہونے کی گم مننا زبا نلی ہونے کی گم ستا پلاس کی سر قلم دے او زمان تاریخ پی لکے دا غٹول تاریخ پر ہر دے وینی وینی مالگی زپ اخپل پر ہر کے پروتیم صرف دا زمان گناہ دا چی پختونیم غیرتیم او بچے دا عبدالیم ننگیالیم جنگیالیم توریالیم بریالیم اس زمان دا صفتون ٹول پا ما باندی بد لگی مننا اس زمان دا صفتون ٹول پا ما باندی بد لگی دا دا پلار نکن نمون ٹول پا ما باندی بد لگی زا پخپل صفت شرمیگم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم رونے کی نی خویان دی ورگی دا خپل جرم پا سزا کی بیش وندے مڑے روان کی دا دشمن کرے یہ بیائی زی چی وینا مبوبنیگم زبا نلی ہونے کی گم منن زبا نلی ہونے کی گم رونے کی نی خویان دی ورگی دا خپل جرم پا سزا کی بیش وندے مڑے روان کی دا دشمن کرے یہ بیائی زی چی وینا مبوبنیگم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم چی تن نئی ابائی نوی ماما نوی کاکا نوی یاران نوی خپلوان نوی زد چاپ در کی کینم زد چا در تخپلویم دا چی ورس پا ورس ختمیگم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم چی دا لاسو خپو نگیریم پا لاسو کی حد کڑی دی او پا خپو کی زولنی دی پا ازار می پابندی دا پا گفتار می پابندی دا چی سوایم کافر کی گم چی نویم خرابی گم دا چی ورس پا ورس یڑی گم زبا جون پسی کڑی گم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم دا سقرات پا لار تک دے لپی لپی زہر زہر دا ہر چالا سن ڈک دی ما پا لاسو کی نیولی دوار استالا سن ڈک دی تا پا لاسو کی نیولی دا زمالا سن ڈک دی دا انسان تا وینو گرانا
د انسان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنگ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپاګاندا دا ګوره ما پسې روان نن سبا پروپاګاندا دا بازی وای دا کافر دی بازی وای مسلمان دی بازی وای دا ملحد دی بازی وای خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بازی وای دای وکړو بازی وای دای کړي بازی وای دا دروغ دی بازی وای دا رښتیا دی بس خو ټول خلق لګیا دی بیا به نور خلق پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلق پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلق پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي نه بیا به بیا به نور خلق پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلق پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلق پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنگ کې پیش کی چې بیخي به زما نه وي بی ګنا به ګناګار یم ما به کړي ګنا نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلایې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم دا نظم زما د شاعرانو ملګرو ته ډالۍ چې زه به نه لیونی کېږم د نامې د پاره لیکو د جامې د پاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تازه نه بېزاره ته زما زه نه بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او قبر یم د خپل ځان سره په شر یم ځکه ټول پر هر پر هر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکی مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یا دانش ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم.